الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زموږ استاسو نننی درس د سیرت درس ده او د احزاب غزا د عنوان ده. د هجرت په 5م کال شوال او ذوالقعدې په میاشت کې د غزا پیښه شوې ده، کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل حکیمانه پلانونو او اقداماتو په نتیجه کې مدینه منورې په 4 خواو کې قراری او امنیت فضا برابر کړله. د بنو نذیر د غزا نه وروسته تر 1.5 کال پورې هیڅ چا د جرأت ونه کړ چې په مدینه منوره باندې حمله وکړي. خدا چې يهوديان لکه څنګه چې د عیسی علی السلام وینا دغه څخه نقل شوې ده چې دوی خاماران دي او د خامارانو بچیان ورته ویلي دي يهوديانو ته، نو دوی دا نشو زغمله. دا په دوی باندې ډیره سخت تمامېدله چې مسلمانان څنګه په آرام او امنیت کې شپې سبا کوي. نو دغه وجنه تاریخ پوهان لیکي، سیرت پوهان چې د يهودو 10 تنه مشران قریشو ته د دې لپاره لاړل چې د مدینه پر ضد وهڅي او د مدینه باندې په حمله باندې وهڅي. نو همدغه وجه وا چې په دوی کې غطفان قبیله ته لاړل او همداسې نورو قبیلو ته لاړل. دوی په مسلمانانو باندې د حمله پلان جوړ ک او ټول سره یو شول. نو کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د خبر ورسید، نو نبی علیه السلام د مشرکانو د حمله د پاره د صحابه کرامو سره مشوره وکړه او په دې مشوره کې سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ د خندق د وستلو مشوره ورکړه چې په دې باندې د ټولو صحابه کرامو رضایت راغی او نبی علیہ السلام هم دا خوښه کړله. نو مدینه منورې ته چې څوک داخلېدل په دې درې غټې تیږې وې، سوځېدلې تیږې، داسې یعنې تورې تیږې وې چې دې ته حرة الغربیه او حرة الشرقیه او همداسې یو بله تیږه وه. دغه لاره باندې به چې څوک ورتله په اسانۍ تله، نورو ځایونو باندې به په سخته باندې تله. نو مسلمانانو د یو میل په اندازه باندې مسافه کې دلته خندق وویسته او د خندق کې هرو 40 نفرو ته به 10 غزه رسیدل، یعنی نفر سر 4 متره خندق رسیده. نو دلته مسلمانانو چې د خندق کې کله کار شروع ک، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به مسلمانان صحابه کرام ډیر حڅول کار ته د شعارونو بیتونه به ورته ویلې، صحابه به جواب ورکاو، یا به صحابه کرام شعرونه ویلې، نبی علیہ السلام به جواب ورکاو. نو د خندق په وستلو کې صحابه کرام او نبی علیہ السلام ډیر زیات تکلیفونه وستل، تر دې پورې چې یو خو ډیر یخو او بل دا چې هیڅ یو د خوراک شیان بنه پیدا کېدل مګر دا چې کله به یو موټه وربشي او ریجه به راوړي هغه به بدبویه وي، نو صحابه کرام او نبی علیہ السلام به نه خوړلې، ډیره سختی پر راتله. د دې وجنه ترمذی کې حدیث دی چې نبی علیہ السلام ته صحابه کرام شکایت وکړ چې موږ ډیر وږي یو، په خېټه باندې به تیږې تړلې وي. نو نبی علیہ السلام ورته خپل خېټه مبارکه لوچا کړه چې 2 تیږې ور پر خپل خېټه پورې تړلې وي د ولګي د لاسه. خو په دغه غزا کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ډیر معجزات صادر شول چې یو پاغي کې جابر رضی الله تعالی عنہ د نبی علیہ السلام د حالات چې ولید، نو کور ته لاړ او یو سیرله او څاروي هغه ذبح ک او دا رقم یو پیمانه وربشوي د وړ کړل او نبی علیہ السلام ته پټ دعوت ورکړه ته او یو څو ملګری دي ځان سره راواله. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دلته په خندق کې څومره صحابه کرامو چې تقریبا 0 تنو ته شمار رسید ټوله بوتله. کله چې بوتله نو سیرت پوهان یا محدثین دا وایي چې کله په دې کوټه کې د صحابه کرام کې نسیدل د کوټې او رقم ترقصه کوي او خپل غټېدل د کوټه. او نبی علیہ السلام جابر رضی الله تعالی عنہ ته ویل چې ته د بیبي ته وای چې ته د ارچه د پاخه کړه، نو داغه سرپوخ بنل لري ک او تنور کې چې د ډوډۍ اچ ورپښه د شان د ډوډۍ په خوله داغه سره بم کار نه لري. نو نبی علیہ السلام چې ورغه د 0 صحابه کرامو د ډوډۍ او د کوم یو سرله چې حلال کړو دا صحابه کرام وخوړه په ماړه ګډه باندې او بیرته مغه صفات یو. نو دا د نبی علیہ السلام یو معجزه و. بل معجزات نعمان بن بشیر د خپل پلار او ماما ته یو لپاره خرما به راوړل په دغه غزا کې چې دی وخوري. نبی علیہ السلام د خرما واغسله او په ټولو صحابه کرامو باندې وویشله او بیرته ما خرما چې څومره راوړې و مغنه پاتې و. دا رقم نبی علیہ السلام جابر او دغه ملګرو ته د خندق چې کله
د خندق وسته نو دلته یو غټه تیږه راووتله چې دوی وسه پرې نه کېدله. نو نبی علیه السلام راغی او یو ګزار په دې ډبره باندې وکړه، زرې زرې شوه لکه د شګې په شان باندې. نو دا د نبی علیه السلام معجزه وه. او همدا رقم برا رضی الله تعالی عنه په مخه کې یوه ډبره راووتله. نو نبی علیه السلام 3 ګزارونه پرې وکړه او د هر ګزار سره به دنه یوه ښایسته رڼا وتله چې نبی علیه السلام د لومړي ګزار چې کله وکړه نو الله اکبر یې ویلې او ویلې چې الله ماته د شام د فتح زیره راکړه. همدا رقم یعنی شام کې لیګانې ماته راکړې. او بل ګزار سره د پاریس د فتح زیره ورکړه او دریم ګزار سره د یمن د فتح زیره نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته ورکړه. نو کله چې خندق په دواړو خواو کې دلته مشرکان 4000 تنه راغله، 300 په آسونو باندې سپارو او 1000 اوښان هم ورسره وو او د جنگ د بیرغ د عثمان بن طلحه عبدری سره وو. نو دوی چې کله مدینه منورې ته راغله او دلته د غطفان قبیله او داسې نورې قبیلې ورسره یو ځای شوې چې 6,000 ته د دوی جنګیالي ورسېدل. نو په دې وخت کې مسلمانانو باندې په دوه طرفه راغله محاصره شول. نو مسلمانانو په زړونو کې ویره راغله. الله وایي اذ جاءوكم من فوقكم ومن اسفل منكم واذ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون. الله وایي کله چې دوی تاسو باندې د پاسه او ښکته نه راغله، سورة احزاب آیات ده، او زړونه خولې ته راورسېدل او سترګې حیرانې شولې. الله وایي او خلکو تاسو په الله تعالی باندې رقم ګمانونه وکړه. هنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا. الله وایي په دې وخت کې مؤمنان کلک امتحان شول او سخت ولړزول شول. نو بیا په دې کې هغه خلک چې مؤمنانو هغه چې کله د مشرکانو لښکر ولید چې د مدینه منورې په دیوالونو پورې رانږدې شول، نو دوی ویل چې هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم الا ایمانا وتسلیما. الله وایي چې دوی ویل چې دا هغه څه دي چې الله او رسول موږ سره وعده کړې ده، یعنی فتح به زموږ کېږي او زیات نه کړه دغه لښکر په لیدلو باندې. الله وایي دوی مګر ایمان یې ورته زیات کړه. بیا مسلمانانو 3000 تنه جنګیالي وو. نبی علیه السلام عبدالله ابن مکتوم رضی الله تعالی عنه د مدینه منورې په چارو باندې وګماره او 3000 نفرو سره نبی علیه السلام راغی. په خندق کې دلته ځای په ځای شول. په دې ځکه کله چې مشرکان د خندق ځای ته راورسېدل چې مدینه منورې ته نور داخليږي چې ډیر غاټ کنده دی ولیدله او ابو سفیان ویل چې دا خو داسې یو ناشنا کار دی چې موږ په عربو کې داسې یو کار نه ولیدلی چې زموږ په مقابل کې دی داسې یو کار کړی، ځکه چې لاره نه وه چې دی یو خواته ورغلی وی. نو دلته مسلمانانو په دوی باندې د غیشو او د تیږو باران شروع کړ. نو تقریبا یوې ورځې پورې دا جنگ د دوی په منځ کې روان و. هغوی کوشش کوي چې مدینه منورې ته داخل شي او نبي علیه السلام او صحابه کرامو به پرې د ګزارونه د غشو کول او نه پرېښودله. بیا په دوی کې عمر بن عبدود او عکرمه بن ابي جهل او درار بن خطاب په نامه باندې دوی په یو څنډه باندې راغله او ځان راورسوه مسلمانانو طرف ته. نو د یو په یو جګړې غوښتنه وکړه. بیا علي رضی الله تعالی عنه ورغه او په دوی کې عمر د قتل ک او د نور خلکو چې دا حالات ولې در ټول وتښتېدل لاړل. نو مشرکانو نه بیا په دغه د غشو په وشتلو په وخت کې 10 تنه مشرکان مردار شول، مړه شو او صحابه کرامو کې 6 تنه شهیدان شول. او سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ په وګه باندې لګیدل او زخمی و. په بخاری کې راځي چې د دعا وکړه چې یا الله ترڅو په بني قریظه او باندې زما سترګې نه یخې شوي هغې پورې ما مړ کوه. نو بیا دا ژوندی پاتې شو. جګړه په دغه حالات کې دلته روانه وه، د دوی جګړه د مسلمانانو او د مشرکانو په منځ کې. نو په دې عین وخت کې د بني قریظه او غداري، ځکه بني قریظه او په غزا کې موږ وویلې چې دوی نبي علیه السلام سره تړون کړی چې موږ بیا نور بیا غلط کار نه کو او مسلمانانو په مقابل کې به حمله نه کو. بیا دوی حیاء بن اخطب په نامه باندې دا د جګړې په دوران کې د بني قریظه او مشر ته کعب بن اسد ته ورغی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د صحابه سره په خیانت باندې وهڅول. هغوی هم دا کار وکړ. نو نبی علیه السلام چې کله دوی باندې پوه شو چې مدینه منورې ته اوس دوی تیار په مدینه منورې کې داخل و د بني قریظه او د نور خلک د بني نذیر دا کوم مشران چې نو نبی علیه السلام دلته مسلمه بن اسلم د 200 تنو سره صحابه کرامو سره او حارثه زید بن حارثه رضی الله تعالی عنہ 300 کسانو سره صحابه کرام مدینه منوره کې چې کومه خزې وي هغوی د پاره ولېږي چې د هغوی ساتنه وکړي، ځکه دوی غداري وکړله داسې نه چې تکلیف ورته ورسوي. بیا په دې کې بیا مسلمانان ډیر خپه شول چې دا خلکو غداري وکړله. نو په دغه وخت کې الله تعالی چې کومه څه غواړي د خپل دین حفاظت کوي. نو نبی علیه السلام څادر په خپل سر باندې راکش کړ او حیران و چې څه رقم پلان نو اوس کار واخلي. نو په دې وخت کې
نعیم بن مسعود اشجعی په نامه باندې چې د غطفان قبیله څخه نبی علیه السلام ته راغی او ویل چې زه مسلمان شوی یم او زه یو نفر یم، زه څه وکړم په مدینه منوره کې او ته خو هغه طرف ته زه څه کار وکړم. نو نبی علیه السلام ځکه چې کافران په دې پوه نه وو چې دا مسلمان شوی، نبی علیه السلام ویل چې په جګړه کې د تکتیک نه کار واخله، داسې یو کار وکړه چې دغه دواړه ډلې یو بل باندې بدګمانه شي او دوی د جنګ نه زړه یو څه قرار شي او رعب په زړه کې وغورځېږي. نو دا نعیم بن مسعود اشجعی لاړه، اول بنو قریظه ورته لاړه او هغوی ته وویل همدا بنو نذیر او بنو قریظه ورته چې ګورئ تاسې په بنو نذیر غزا کې همداسې نورو غزاګانو کې خپل حالات او انجام ولیده چې کومو خلکو تاسو را واده کوله د جنګ په وخت کې به درنه بیرته وتښتېدل. نو ګورئ تاسې ورشئ او مشرکانو ته ووایئ چې کله تاسې موږ سره زموږ او موږ او تاسو د مسلمانانو سره جګړه کوو نو تاسې به موږ کې خامخا خلک پرېږدئ، موږ کې به خپل خلک پرېږدئ چې موږ ډاډه شو چې تاسو موږ سره پاتې یاستئ، داسې نه چې موږ نه وتښتېږئ او موږ محمد ته پرېږدئ لکه څنګه چې په نورو غزاګانو کې موږ تاسې پرېښي وئ او موږ رسوا شولو هلته. نو دوی ته دا خبره وکړه، بیرته قریشو ته لاړه، مشرکینو ته ویلې چې بنو نذیر او بنو قریظه دا پلان نیولی ده چې تاسې زموږ خلک خپل خلک موږ سره پرېږدئ او که کله چې دوی پرېښودل موږ محمد ته سپارو، دا خبره یې وکړه. نو چې کله دوی ورغله ورته ویل چې راځئ موږ سره جنګ وکړئ، نو بنو نذیر او بنو قریظه او یهودي مشرکانو ته ویل چې خپل نفران موږ ته پرېږدئ. دوی ویل چې اوه د ابو نعیم دا خبره خو رښتیا ده، ویل چې موږ یې نه پرېږدو. نو بیرته بنو نذیر او بنو قریظه ویل چې د ابو نعیم خبره رښتیا ده چې دوی موږ سره خپل نفران نه پرېږدي، نو دا کېدای شي موږ بیا محمد ته په یوازې پرېږدي. نو یو بل باندې بدګمانه شوه، په همدغې خاطر باندې د دوی په زړونو کې رعب وغورځېده. نو الله تعالی په دې ورځ باندې د هجرت په 5م کال باندې د شوال په میاشت کې دا شروع شوله د غزا د احزاب او په ذوالقعده کې دا ختمه شوله د احزاب غزا. نو باران الله تعالی مسلط کړ، باران راغی او ډیره زیاته یخني وه. نو باد راغی، باد د باران سره باد مو د دوی دا ټولې خیمې او دیګونه چې کوم یو ټولې وغورځول. نو دوی په زړونو کې ډیره ویره پیدا شوله او ډیر زیات یخ هم و. نو د غصې سره بیرته خپل مکې مکرمې ته روان شو. نو الله تعالی دا وایي چې ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. الله وایي دوی بیرته د خپل غصې سره ستانه شول مکې مکرمې ته او الله کافي د مؤمنانو ته په جهاد کې او الله قوي او زورور ذات دی. نو دا وا د بدر د احزاب غزا لنډه واقعه. دین وروسته به ان شاء الله د بنو قریظه غزا وي. الله دې د عمل کولو توفیق موږ تاسو ته راکړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله وصحبه.